چې هغه کې به د ننګراریانو د مشرقیوالو د ټولو عزت خوندي وي د ننګراریانو او د مشرقیوالو خیر به پکې وي مونږ چې دا کوم اقدام کړی والی چې پاتې شو زمونږ یو تعداد ننګراریان په دې خبره نه قانع شوي چې والی دې د ننګرهار نه تبدیل شي هغه ننګرهاریانو د والی تایید او ملاتړ وکړ ننګرهار یوازې نه دی حاجي ظاهر دی او نه دی فریدون خان دی او نه دی بل مشر دی ننګرهار د ټولو مشترکه کور دی د مخدره موادو کاروباري شته بدماش شته غاصب شته بل دغسې د جرم کوونکی به وي سړي تښتوونکی به وي زه شخصا خپل ازادي ظاهر بیا هم دا اعلان کوم زه اوس هم په خپلې هغه خبرې ولاړ یم سبا هم په خپلې هغه خبرې ولاړ یم او تر څو چې ژوندی یم په خپلې هغه خبرې ولاړ یم